بسم الله الرحمن الرحيم شروع کوم پنوم د الله چې بخون کې مهربان دي. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر مونږ دا قرآن د قدر پښ په نازل کړی دی او تا ته صفته ده چې د قدر شپه سده ليلة القدر خير من ألف شهر د قدر شپه د زرو میاشتو نه زیاته بهتره ده تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر فرختي او روح پدی کی دخپل رب پا اجازت سرا هر حکم راوڑی دغشپا سراسر سلامت یادا دسبا دختو پوری